بسم الله الرحمن الرحیم. مایکروسافت ورډ ته رالمه. insert tab text group part number 2 دا موږ سره text group part number 2 دی. دې کې به انشاءالله drop cap signature line date and time او object څلور commands وایو. فرست ما سره drop cap دی. کوشش وکړو چې دغه ویډیو لنډ شي او انفارمیشن پکې تاسو ته زیات وړاندې شي. drop cap تاسو به اکثره اخبارونو کې نیوز پیپرز کې لیدلی وي چې په هغه کې د پیراګراف فرست لغات غټ وي. هغه په څه شکل باندې لیکل وي، کومه طریقه باندې راوستي وي، یا فور ایگزامپل ایم اس ورډ کې زه لیکل کوم او مغه شان ډیزاین به څنګه راولم، ټیکس ګروپ نه بیرولي ډراپ کیپ ته راځي. زه راځم فور ایگزامپل دغه لیکل کوم، دغه پیراګراف ته زه غواړم چې مغه شان ډیزاین ورکم، سمپل پیراګراف کې به تاسو ودرېږئ ډراپ کیپ ته راشي. زم فور ایگزامپل نن مطلب خدای چې دغه عادي حالت کې دی. ډراپ دغه شکل ته ویل شي چې په دغه ټیکس کې دراته دنه نه وي. ان مرجن فور ایگزامپل مرجن کې دی وی، حاشیه کې دی وی، ټیکس کې دی نه راځي، زمونه ډراپ دی وی په دغه شکل دی راته راشي. به چې کله تاسو ډراپ کیپ باندې کلیک کړئ، ډراپ کیپ آپشنز هم اصل ته موجود دي. دا درې خو دا خبرې دي، نن ډراپډ ان مرجن. فونټ ورته چینج شي، زه ته فور ایگزامپل بل فونټ ماته دغه ته ورکا، دغه فونټ زما خوښ شو، اوکې می کلیک کو او ماغه فونټ ماته ور باندې اپلای شو. زم فور ایگزامپل دغه ټیکس وړو کې دی 3 لاینونه څنګه راغلي دي، یعنی 3 لاینونو قدر راغلي دي. زور ته فور ایگزامپل 3 لاینونه راته زیات کا، 4 لاینه 5 لاینه راته راولا. ډراپ کیپ آپشنز ته پتا سره شي، لاینز ټو ډراپ دا ته فور ایگزامپل 5 کو، اوکې می کلیک کو، دغه ټیکس هم غټ شو 1 2 3 4 5 5 لاینو مطابق راغی. بیا زه رالم فور ایگزامپل ډراپ کیپ آپشنز، زور دیم چې فور ایگزامپل دغه دواړو ترمنځ دی راته فاصله ولري. دا به انتخاب کوم، را بشم ډراپ کیپ آپشن ته، زور دیم فور ایگزامپل دا دی ماته 0.5 انچ وي، یعنی نیم انچ فاصله دی د ټیکس سره ولري. اوکې مې کلیک کو، اتوماتیکلی هماغومره فاصله ماته راغله. نیکست کمان ما سره څه شی دی؟ سیګنیچر لاین. سیګنیچر امضا ته وایي. فور ایگزامپل دغه لیکل ما وکړو، زه غواړم چې دغه په اند کې سیګنیچر ورته ورکړم. چې څوک زما دغه فایل اوپن کوي نو هغه ته به ښکاري چې دا سیګنیچر دی، دغې به څوک تغیرات نشي کولی. یا فور ایگزامپل سرټیفیکیټ جوړئ، سرټیفیکیټ اند کې تاسو سیګنیچر کوئ که نه کوئ، منیجر وي ډایرکټر وي، هغه سیګنیچر تاسو راولئ. د هغې دپاره هم تاسو سیګنیچر لاین نه کار اخیستلی شئ. یا فور ایگزامپل یو سکول دی، په هغه سکول کې یو کس فارغ شوی دی، ګریجویټ شوی دی، هغه کس دغه سکول ته ریکویسټ کوي چې زما څه ټیکس پکار دی. دغه ټیکس په آخر کې پرنسپل یا هیډ ماسټر امضا کوي، هغه امضا هم موږ دې ځای نه راوستلی شو، خو امضا بیا په دوه ډوله ده، صحیح شوه، خو دې ته ډیجیټل سیګنیچر ویلی شي. یو ته کولی شي چې د مایکروسافت آفیس سره پارټنرشپ ولري، هغه ځای نه راولي، هلته ستا انفارمیشن موجود وي، ډایرکټ یو کلیک دو کلیکو باندې هغه راولي. یا ته وایې نه زه ورسره رجسټر نه یم، آفلاین یې راوستل غواړم، مایکروسافت آفیس سیګنیچر لاین باندې به کلیک کړي، اوکې به ورته والي. که ته د هغې سره موجود وي سیګنیچر سروس فرام د آفیس مارکیټ پلیس دا به ورته والي، ته ورته نه زه هغه سره رجسټر نه یم، اوکې به کلیک. چې کله تاسو اوکې کلیک کو نو تاسو ته دغه شان یو باکس راغی، سجیسټډ ساینر فور ایگزامپل جون، دې ځای کې به د نیم ولیکي، دلته به د ډیزیګنیشن ولیکي یعنې څه وظیفه لري، او دې ځای کې به د ایمیل ولیکي. زه راځم فور ایگزامپل instruction to the signer، دغه ځای کې موږ ته instructions موجود دي. allow the signer to add comments in the sign dialog، مطلب دا دی چې په هغه ډایلاګ کې دا کولی شي چې کمنټ هم پکې ایډ کړي. show sign date in signature line، sign date دی هم ماته دلته پکې ایډ شي او راته پکې شو دي شي. اوکې مې کلیک کو نو ماته اتوماتیکلی ساینر نیم راته راغی او د هغه ډیزیګنیشن راته راغی. خو دا لا اصل کې ساین شوی نه دی، دا به کله ساین کېږي؟ تاسو به رایټ کلیک په دې باندې وکړئ، ساین باندې به کلیک، یا فور ایگزامپل ډبل کلیک ور باندې وکړئ. خو یاد ساتئ چې تاسو باید اول دا سیف کړی وي، دغه فایل باید تاسو سره سیف وي. get a digital ID from Microsoft partner، مایکروسافت نه کولی شي که نه خپله جوړه create your own digital ID، خپله باندې انفارمیشن دلته ورته لیکم. اوکې مې کلیک کو نو ماته اتوماتیکل دغه شان یو بل باکس راغی، نیم دی دا دی، ایمیل، ارګنایزیشن او لوکیشن. د ریټ اف نه دی لیکلی نو دا نه اخلي @gmail.com دا مې کریټ کو نو اتوماتیکلی به ماته دغه شان یو باکس راشي. تاسو به سلیکټ ایمیج ورته والي، منیجر ساین یا پرنسپل ساین یا هیډ ماسټر ساین، هغه به تاسو سکین کړی وي، امیج پینټ ته به مو راوستی وي، ډیسکټاپ کې به سره ایمیج پروت وي، که هر ځای کې تاسو سره پروت وي سلیکټ ایمیج باندې به کلیک کړئ، هغه ساین به ورته انتخاب کړئ. زه راځم فور ایگزامپل سلیکټ ایمیج، ورته فور ایگزامپل دا ما سره یو ساین دی، یا فور ایگزامپل یو دانه جوړوم، امیج پینټ ته رالم، سیف کلوز
select image ته براشي desktop ته براشي my sign select او purpose څه د پاره تاسو دا sign ورته ورکو صحیح شو ورته to make it personal یعنی دا ټیکس زما شخصي دی دا مې sign باندې کلیک کو دا اتوماتیکلی به ماته ماغه sign اپلای شي ډیټ هم ورسره راغی او دغه یوزر ساين کړی دی دغه اوس تغیرات نشي کولی دا موږ سره ډیجیټل سیګنیچر ډبل کلیک ور باندې کوم ماته ماغه انفارمیشن شو کیږي یا درته فار ایگزامپل دې باندې کلیک کوم دا هم زه کولای شم چې هغه انفارمیشن لدې څخه وګورم دا هم کولای شي فار ایگزامپل راشه سیګنیچر سیټ اپ دا هم تاسو ته معلومیږي کته چې تغیرات پکې کوم edit anyway yes اوس پکې تاسو تغیرات کولای شي یا ډیلیټ ولې هم شي دا موږ سره signature line date and time زه کولای شم چې date او time راولم څنګه به راولم date او time باندې کلیک کوم نن ورځ چې کوم date او time دغه تاسو ته دې ذکر راغلی دی خو بعضی وخت تاسو ته پښتو والا او عربي والا date او time هم راځي هغه ذکر راځي چې تاسو ته ورته پښتو او عربي اغستي پښتو کو فار ایگزامپل والا ما دا پښتو والا والی خو کېدای شي تاسو سره ته پښتو اډ نه وي یا اردو یا فار ایگزامپل عربیک دا تاسو سره اډ نه وي تاسو به څنګه دا اډ کوئ فایل ته براشي آپشنز ته لینګویج ته او دې ځای کې به تاسو راشي دې ځای نه به اډیشنل لینګویج اډ کړئ زه فار ایگزامپل اردو ماته اډ کا یو به پریس کړئ اردو یس اډ اوکې یس اوکې تاسو به هر څه کلوز کړئ هر څه کلوز کړئ اوس راشي insert date and time اردو کله مو چې اردو واخیستله نو تاسو ته ټول اردو ته چینج شو زه فار ایگزامپل پښتو والا راته راوله پښتو والا به راته راولي انګلیش والا راته راولي انګلیش والا به راته راولي کلندر ټایپ ویسټرن دی عربیک دی هجري دی ام القرا دی کوم یو دی ورته فار ایگزامپل ویسټرن راته راوله دغه شکل کې راته راکا اوکې مې کلیک کو دې شکل کې راته راغی خو یاد ساتئ چې ډیټ په دوه ډوله دی یو ته وایي سټاټیک او بل ته وایي ډاینامیک دا اوس چې کوم موږ راوستو دې ته وایي سټاټیک ډیټ سټاټیک هغه ډیټ دی چې کوم چینج کیږي نه چې کوم سیستم سره چینج کیږي نه ډاینامیک هغه ډیټ دی چې کوم سیستم سره چینج کیږي ډیټ ان ټایم ته راځم همدغه فارمیټ ورته علم اتوماتیکلی اپډیټ کې کلیک لګوم اوکې کلیک کوم دې ته وایي اپډیټیبل یعنی ډاینامیک دې ته وایي سټاټیک ان اپډیټیبل یعنی کله چې تاسو دغه فایل سیف کړئ سبا راځي بل سبا راځي ستاسو سیستم ډیټ خو به چینج شوی کنه ټایم خو به چینج شوی کنه همدا شان کله چې تاسو سبا یا بل سبا دغه فایل اوپن کوئ نو ډاینامیک ډیټ به چینج کیږي او سټاټیک ډیټ به نه چینج کیږي نیکست کمانډ ما سره دلته څه دی سیټ از ډیفالت چې کله زه راشم نو دې کې ما سره دا فرست ون انتخاب وي زه ورته یم چې ما ته همیشه دا یو انتخاب وي سیټ از ډیفالت باندې به کلیک کړي یس ان دین اوکې اوس چې کله هم ته راځي نو تاسو ته به هماغه انتخاب وي چې کوم تا انتخاب کړی او سیټ از ډیفالت باندې کلیک کړی زه یم نه خپل راته انتخاب کړه یس سیټ از ډیفالت یس اوس چې کله هم ته راځي نو تاسو ته به هماغه فرست نمبر انتخاب وي نیکست آپشن ما سره آبجیکټ دی آبجیکټ په تھرو باندې زه کولی شم چې یو بل ایکسټرنل پروګرام په ایم ایس ورډ کې اوپن کړم او له هغې څخه استفاده وکړم فار ایگزامپل ما خو سیګنیچر په تھرو باندې سیګنیچر راوست ایم ایس پینټ نه زه یم ایم ایس پینټ هلته ماته مه اوپن کوه کاپي ترې نه مه اخله زه راځم چې همدغه ځای نه اوپن کړم زه به راشم آبجیکټ باندې به کلیک کړم دې ځای کې به راشم بیت میپ ایمیج نمبر 1 انتخاب دی اوکې مې کلیک کړو ماته به اتوماتیکلی ایم ایس پینټ اوپن شي دلته ورته امضا کلوز اتوماتیکلی به هغه ماته راشي خو یاد ساتئ چې بعضې وخت کې دا په دې شکل باندې وي دا ځکه په دې شکل باندې دی چې ستا دغه پروګرام اوپن دی چې کله تاسو دا کلوز کوئ دې حالت ته برته راشي صفحه برته شو شي نیکست خبره ما سره په دې آبجیکټ کې څه شی ده ډسپلی از آیکن زه ورته یم همدغه ماته راوله خو د آیکن په شکل یې ماته شو کړه سوري this one کوم شکل باندې شو کې دی یو شکل باندې څه نوم ورته ورکړئ ساین اوکې دین اوکې کلوز کا تاسو ته به اتوماتیکلی ساین په دې شکل باندې شو کېږي ډبل کلیک ور باندې کې تاسو ته به اوپن کېږي کلوز ډیلیټ آبجیکټ ته راځم زه ورته فار ایگزامپل ایکسل ورکشیټ ته مې ضرورت شو مایکروسافټ ایکسل ورکشیټ ته انتخاب کا اوکې کلیک کا اتوماتیکلی به تاسو ته ایکسل اوپن شي winword کې ته ایکسل اوپن کو فار ایگزامپل نیم this one تاسو کولی شئ ډبل کلیک صحیح ده ورته درته لږ وړوکی هم کا
ډبل کلیک یا سنگل کلیک ډیلیټ. بیا object ته راځم، زه ورته فار ایگزامپل یو پکچر ماته اوپن کا، کریټ فرام فایل ته به راشي، فایل نیم هر یو، براوز ته به راشئ. دې ځای کې ما سره فار ایگزامپل دغه پکچر موجود دی. لینک ټو فایل مطلب دا دی چې هغه پکچر سره د لینک وي. که زه هلته پکې تغییرات راولم نو دلته به هم پکې تغییرات راځي. آیکن په شکل کې راوستل غواړئ که کوم شکل کې؟ زه ورته فار ایگزامپل آیکن په شکل کې، کوم آیکن؟ دغه آیکن شکل کې. فار ایگزامپل دا مې نوم ورته ورکړو، اوکې اوکې، ماته همغه شکل کې راغی. ډبل کلیک ماته به اوپن کېږي. نیکسټ کمانډ ما سره بل څه شی دی؟ ټیکسټ فرام فایل. ټیکسټ فرام فایل مطلب دا دی چې تاسو سره یو فایل پروت دی، ته غواړئ چې دغه فایل څخه ټیکسټ راولي. فار ایگزامپل دې ته ما ورکړو فرست ډے، دا مې کنټرول اس سره سیف کړو، ډیسکټاپ کې فرست ډے باندې، کنټرول ډبلیو، کنټرول اس سیف، کنټرول اس سیف، کنټرول ډبلیو، کنټرول ان. زه غواړم چې دې کې ټول انفارمیشن راوړم. صحیح ده که نه؟ ټول ورځ زه به راځم انسرټ ته، آبجیکټ ته، ټیکسټ فرام فایل. که یو فایل انتخاب کړي یو برته راځي، کنټرول ونیسه دوه انتخاب کړي دوه برته راځي، درې واړه انتخاب کړي درې واړه برته راځي. خو دې ځای کې بیا بله خبره هم راته راځي، انسرټ کې که انسرټ از لینک کې. زه ورته مې انسرټ راته که خو لینک دې ورسره نه وي، انسرټ باندې به تاسو کلیک کوئ، ټول راته راغله. تھرډ ډے، سیکنډ ډے، فرست ډے، ټول ماته راغله. خو بیا دې کې یو بله خبره هم کولی شي، کنټرول زیډ مې پریس کړه، کنټرول ډبلیو، کنټرول او اوپن ته رالم او تھرډ ډے مې ورته انتخاب کړو. دې ځای کې زه غواړم چې پارټ آف د ډے دا مې انتخاب کړ ټول. انسرټ ته رالم، دا ما بک مارک چې مې ورته ورکړه پارټ آف د ډے، دا مې ایډ کړو. بس کنټرول ډبلیو، سیف، کنټرول ان نیو، ټیکسټ فرام فایل. اول ورته فرست او سیکنډ والا ما دا مې انسرټ کړو، دلته به راشم ټیکسټ فرام فایل، تھرډ ډے رینج ته به راشم، پارټ آف د ډے ته ورته ولیکم، یعنې کوم چې ما بک مارک کړی و هغه ځای زما په کار دی، نور ټیکس زما نه دی په کار. اوکې مې کلیک کړ، انسرټ مې کلیک کړ، ماته به صرف هماغه ټیکس راشي کوم چې ما بک مارک کړی و. دا موږ سره آبجیکټ ټیکس فرام فایل. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره ټیکس ګروپ پارت نمبر 2، ډراپ کیپ، سیګنیچر، ډیټ ان ټایم، آبجیکټ and text from file.